سلامونه او نیکې هیلې په دې هیله چې روغ جوړ او سلامت شي افغانان ورونو د کردي صاحب راتګ اماراتو ته د ملا یعقوب صاحب راتګ اماراتو ته د حقاني صاحب د داخلوال صاحب آیا په جاز کې چکر دی که شته راغلي آیا د پخواني ولسمشر اشرف غني صاحب سره یې کتلي که نه هسې په هوا کې خبره ده افغانان ورونو بل د پاکستان په باره کې مهمه خبره دا ده چې د پاکستان وزیر خارجه بلاول بوټو چې د بېنظیره زوی دی هغې د نړیوال نه غوښتي دي چې په افغانستان کې بیا ترګډي شوي او تاسې عملیات هلته وکړئ په دې زما خبرې دی اول خو دا دی چې ما ته د صحت دپاره دوا وکړئ 2 جمعو نه ناجوړ یم 3 جمعو نه زکام پخی مې دی اوس مې دا غوږ پارېدلی دی بلکل خبرې هم نشم کولی خو ړم درکې و د تندارانو ړم درکې په وطن وانې او زموږ ستاسې ټول دا هیلې چې کله مې یو د خیر خبر راشي د افغانستان د یووالي خبر راشي او د افغانستان ته یو امید پیدا شي چې افغانستان نور د بدبختیانو نه خلاصېږي نو که بیمار یو که ناجوړی کار یو ړم صبر نه کوي افغانان ورونو دا زموږ د ټولو افغانانو زه یوازې تکړه ځوان یم د ټولو دغه دا افغانانو ورونو اولنۍ خبره دا ده چې د ملا یعقوب صاحب او د کرزي صاحب داسې د نورو د اشرف غني صاحب د دې ټولو سره به زه 99% دا تاسو ته دغه در کومه چې لیدلي سره شوي دي 99% 1% که چېرته دا خبره زما دروغ وي دې سره لیدل شوي دي ځکه اولنۍ خبره دا ده چې ملا یعقوب صاحب ته یا طالبانو ته معلومات وشو چې نړیوال د دې نه اولنۍ غوښتنه دا ده که ښایي که بد د افغانستان پخواني چارواکي هغې پسې موږ دې خبرو پسې منفي پسې نه ګرځو خو تر هغه پورې په رسمیت ونه پېژنو تر څو پورې چې دغه خلک تاسې په حکومت کې شامل کړي نه وي او یو مشترکه افغان شموله حکومت چې ټولو افغانانو ته قبول وړ وي په هغه صورت کې تاسې موږ په رسمیت پېژنو نو د دې لپاره خپله طالبانو ته معلوماتو شو نورو خلکو ته معلوماتو شو چې تر څو پورې طالبانو دا قدم نه اخیستی نو په یوازې والي حکومتونه نه کېږي ځکه چې زموږ په لکا او په میلنهاب افغانان په خارج کې پراته دي چې په رسمیت یې ونه پېژني دا افغانان خو بې سرنویشه دي او بیا خو دا افغانستان نه شوه یو دشته شوه خو یو مدرسه شوه یو جومات شو نو په دې خاطر وانې طالبان هم پوه شوي دي دیم هلې ځلې کوي او انشاءالله نړیوالو سره همکاري روانه ده چې انشاءالله په دې په باره کې خبرې وشي او د افغانستان دغه مسله چې ده د رسمیت پېژندلو او د دې افغان شمولو حکومت د دې باره کې انتها وکړي موږ داسې نه ویل چې ګنې ټول داسې خلک دې راولي چې یاره ګنې زورواکان او جنګ سالاران وي نه هغه خلک چې افغانستان ته اجمن خلک وي لکه اوس اشرف غني صاحب دی په سیاست پوی په اقتصاد پوی په هر شي دغه شان خلک نور خلک یوازې اشرف غني صاحب نه داسې نور خلک چې وي چې هغه راولي او دغه مشکل نه دغه حکومت وباسي بل دا دی چې مهمه خبره دا د افغانان ورونو چې پاکستان اوس په پاکستان کې انتهایی عملې زیاتې شوي دي د TTP مجاهدینو دغه بلاول بوټو چې د پاکستان وزیر خارجه دی نړیوال نه دا غوښتنه کړې تاسو ته به معلوماتو شي څو ورځې کې چې په افغانستان باندې تاسې حملې وکړئ ځکه هلته دهشتګردو اډې دي ځکه دا خو چې د دې لږه د ډالرو خبره بند شي وایي دهشتګرد دي نو خبره دا ده چې یو طرف ته پاکستان دا کوشش کوي او طالبانو ته د دې معلومات هم دی چې یاره پاکستان په دې کوشش کې دی چې نړیوال بیا زموږ په ضد باندې یا زموږ د افغانستان په خلاف باندې وکاروي ځکه چې د TTP مجاهدینو انتهایی زیاتې حملې په پاکستان کې شروع کړي هغه نیوز او خبرونه خو لږ راځي د پاکستان په پولیسو باندې حملې کوي د پاکستان په پوځیانو باندې حملې کوي خلکو ته اخطارونه ورکوي هغه لیکلو خطونه ورکوي د TTP کوم مجاهدین چې دي موږ ګوره د جنګ خلاف خارګو خو چې څه کوي هغه ریبي وه زما دا خبره یا ساتي زما ښکته پښتنو تاسو بیا وایئ چې د پاکستان په خلاف باندې یو بل دا دی چې د پاکستان زه د رښتیا خبرې کوم بل دا دی چې د پاکستان اقتصاد بالکل ختم دی پاکستان دیوالی طرف ته نه دی روان بالکل دیوالی شوی دی ما مخکې کال به مخکې هم دا ویلي چې پاکستان په هېڅ قیمت نه پاتې کېږي پاکستان به ماتېږي پاکستان به دا په نه د وروس نه قوت کې نه د برطانیا نه په قوت کې چې برطانیا ماته شو وروس مات شو نو عثماني خلافت مات شو نو خبره دا ده چې پاکستان خو یو معمولي غونډه کې شی دی اقتصاد بالکل ختم دی تر دې پورې چې د پاکستان په صوبو کې په خیبر پختونخوا کې یا په پنجاب کې یا په کراچۍ کې یا په بلوچستان کې د ورکرانو پیسې ورسره نشته د پولیسو پیسې ورسره نشته چې تنخواه ورکړي نو حالات ډېر خراب طرف ته روان دي افغانان ورونو په دې هیله چې منفي پوسټونه منفي تبلیغات مه کوئ ګورئ بعضې نیم د وخت کې یو پوسټ یو دغه شریک کړمه نو هغه د خیر په دغه واني انشاءالله زه درته په 100% کې ویم چې افغانستان جوړښت طرف ته روان دی انشاءالله او که موږ منفي پسې وګرځو ګوره زه تاسو ته دا ګورئ پر غربیانو پر کافرانو باندې وګرځېدي دا
ګوره اوس دا دې سړي وانه زه 200 ویډیوګانې موږ او تاسې ډکولی شو. زه ګورم چې دا خبرې چې دا پاروونکي دي دا د افغانستان په خلاف باندې دي، دا د اسلام په خلاف باندې، ځکه دا داسې خبرې کوي. نو موږ باید خبرو نه باید سترګې پټې کړو، د حکومت په خاطر باندې، د افغانستان د یووالي په خاطر. دې خبرو سره موږ بالکل مخالف یو او موږ ملا یعقوب صاحب ته او نور طالبانو ته چې دغه شان خلک چې ګنګس په خبرو نه پوهېږي دلته ودرېږي میکونه ورسره یې مهربانه دا خبرې کوي، په دې د افغانانو زړونه ماتېږي او په دې دغه خلکو باندې مساسې نظر وي. ملا یعقوب صاحب اوس ټایم دی، طالبانو اوس ټایم دی، قسم په خدای دی چې ګوره که نن 2 ډرون راوچت 2 ډرون او په 100 جوماتونو باندې حملې وکړي، ولاکې یو مولا جومات ته راشي، یو جومات ولاکې مولا پکې ویني، ټول به ورته مهربانه پټېږي لکه څنګه چې مخکې دغه د ډرون حملې شروع کړي وي. نو همدغه ټایم دی، افغانان ټول تاسې سره ولاړ یې، موږ یووالی، اتفاق، اتحاد غواړو او موږ نه غواړو چې زموږ افغانستان دی د بدبختیانو سره دغه شي. او نننی چې ما یو نقشه وکته په کابل کې چې په هغې باندې د لوی افغانستان نقشه جوړه کړې ده، نو دا یو ډېر غټ خبر دی، دې شاته ډېر غټ مقصد دی. الله دې وکړي چې موږ دغه مقصد ته ورسېږو او یا لوی افغانستان یا ځان ته پښتونستان دا چغې زه همیشه وایم او تر مرګ ورځې پورې په الله سپارم ښه وخت ولرئ. ملا یعقوب صاحب دا ویډیو مو واورئ او دا هیله همدغومره خبرې دي. كل الأعمار من 7 حتى 90 انشأ